طالب علمان، وکیلان، استاذان، ستاسو حوصلی تا، ستاسو دی قربانی تا، ستاسو دی شروعات تا، ستاسو دی بختور قدمونو تا ز سلام پیش کوم. عزت مندو، د کم مقصد د پارا چې نن د پښتونخوا په هر ګوټ کې پښتون د خپل امن د پارا راودې دی، دا د ور خبره ده، دا د کامیابی خبره ده. درخواست کروں پتو لالا پت کی عزت دخبل زنانا عزت او دخبل د وجود عزت د پارا چې نن د کم امن خبره کوي، نو دا صرف وزیرستان نوالی تر د چترال پورې دا یو آواز دی چې پښتون قوم په خپله خاوره باندې نور امن غواړي، او راځه چې یو بل کار وکړو. تا چې د اوسه پورې څومره اپریشنونه کړي دي، راځه چې دواړه کینو او حساب کتاب وکړو چې فایده چا کړې ده او نقصان چا کړی دی. تا به زه ستانه تپوس کوم او ډیره د بدقسمتۍ خبره ده، دلته په سټیج باندې موږ وایو امن راکا، امن غوښتل صرف نه دي، امن به ته ماله زما د کور ګوشل ته راوړي. دا ستا کار دی، دا ستا ډیوټي ده، ته د په دې ډیوټۍ زما را ټیکس لی، زما را تنخواه لی ته په دې باندې. عزتمندو، د دې ګرمۍ نه تاسو د خپل بچي او د خپل ځان لپاره د امن لپاره راوتی یئ، ان شاء الله دا ګارنټي ده چې دا کامیابي به ستاسو منزلي او دا به ضرور د پښتون قوم ته ان شاء الله ملاوي. قدرمندو، نن 15 بجې په چارسده کې د آفتاب احمد خان شیرپاو جلسه ده، او تاسو ته زه دا یقین درکوم چې په هغه جلسه کې من د بنو د پاسون دپاره د امن دپاره هم ان شاء الله خبره به کوو، د دې خاورې دپاره به خبره کوو، د خپل پښتون ورور دپاره به کوو. قدرمندو، من دلته ستاسو ډېر ټیم نه لو، ملګري به نور هم ډېری. اخیره کې دا یو خبره کوم چې د ملي مشر، د پښتنو مشر، د آفتاب احمد خان د طرفه موږ راغلي یو، او هغه دا وینا کړې ده چې زما بنوسی رور ته وایه چې زه تا سره په هر ډګر ولاړ یم، اوږه په اوږه ولاړ یم، کله چې زما ضرورت انشاءالله زه بل راځم. ډېره مننه.